وزیراعلی محمود خان د ګوزدیر او باجوړ په دوره روان شوی دی. د وزیراعلی محمود خان د ګوزدیر دورې لپاره ټول انتظامات مکمل کړي شوي دي. تفصیل معلومو د خپل همکار عبدالله مدنی نه. جی عبدالله مدنی خبر مو کوي. جی بالکل دا وخت ګوزدیر هډ کوارټر کې مرګر شهید چوک په مقام باندې ولاړې ما او درنګ ساتل بدل ته کې د صبح خبر پښتونخوا وزیراعلی محمود خان نازی هغه بدل ته کې د مختلفو ترقیاتي منصوبو افتتاح هم کوي او دا غي نه وروسته بده عوامي اجتماع ته خطاب هم کوي د ګوزدیر خلک په دغه حواله سره ډیر زیات امید لري چې دلته کې به د میگا پروجیکټس ته هغه افتتاح هم کوي سنگي بنیاد به هم دي خو ولې دوه درې بجې چې کوم کله د عوامي اجتماع ته خطاب کوي دا غي اجتماع بنیادی مقصد حقيقي ازادي مارچ ته لپاره تیاریاں دي د دغه اجتماع په حواله سره خلک سوي د وزیر اعلی صاحب راتک په حواله سره خلک سوي او دغه ترقیاتي منصبونه د ځای اولس سره تمې دي راځي چې د ګوزدیر د اولس ته تاسو کو تمې منصوبې چې هغه مخکې دغه اعلانات کړي تقریبا په قاعده چې کوم ابتتاغان کیږي او کوم حقيقي مرګ لپاره چې کوم تریان دا به ان شاء الله په زور شه جاری او ساري او ان شاء الله آینده حکومت به ان شاء الله زموږ د پاکستان تحریک انصاف ته حقيقي ازادي مرګ لپاره دي کوم چې د اسلام آباد ته نږدې کېدو والی دی وزیر اعلی صاحب خو زیات تر زموږ ون پوینټ ایجنډا ده غور روان دي د حقيقي لنګمر د تیارو لپاره باقي منصوبې چې کمی دي نو انشاءالله د پیملي پارک لپاره د افتتاح کېږي او کوم دغه چې کړه انشاءالله تعالی د هغې منصوبو به نن افتتاحګانې کوي او د ازادۍ مارچ لپاره تیاریان روان دي او انشاءالله تعالی عمران خان سره موږ څنګ په څنګ ولاړ یو انشاءالله سی ایم صاحب شکریا دا کوم دلته کې مي دغه کړي دغه نن افتتاحګانې کوي په دې مرګ ته موږ ته پکې هرکلی وایو او د مارچ لپاره ازادۍ لپاره به د هم کوي اعلان به کوي چې یاره په څه تاریخ باندې به وځو او دغه ډېره شکریا ده جی خوګو کتونکو تاسو راکوز دیر دولت سو دا غوي د وزیر اعلی محمود خان د راتګو د حقيقي مارچ ازادي مارچ ته تیاریانو او د مختلفو منصوبو د افتتاح او د سنگي بنیاد په حواله سره دا غوي تاسو راتوورید د دې په حواله سره مزید څه اپډیټس دا غینه به تاسو خبرو جی